نن درته مسله د دم د روحاو دغه شان د تعویز د ځوړند کولو د تعویز کولو او د دمونو اچولو یو څو احادیث او یو څو مسلې بیانو. دم اچول جایز دی او که حرام دی؟ تعویز ځوړندول جایز دی او که حرام دی؟ نو د دې متعلق یو څو احادیث مبارکه درته بیانو. عوف ابن مالک رضی اللہ عنہ فرمائی چې مونږ به دور جاهلیت کې دمونه اچول. دور جاهلیت کې دمونه به اچول. دې دوران کې دور اسلام راغی او مونږ ته الله جل شانه توفیق د ایمان راکو، مشرف په ایمان باندې شو. نو د دور جاهلیت چې کم دمونو هغه خو د جادو د منترو. نو قلنا یا رسول الله صلی الله علیه وسلم کیف ترى فی ذلک؟ مونږ د رسول الله صلی الله علیه وسلم ته تاسو کو اے د الله محبوبا مونږه دور جاهلیت کې دمونه چولو، اوس دور اسلام راغی. نو اے د الله رسول صلی الله علیه وسلم دا دم اچول مونږه بار جایز دی او که حرام دی؟ تو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي عارضوا علی رقاب، تاسو دی هر یو کس ما خپل دم پیش کی. څوک چې دمګرو دمونه اچولو نو هغه سړی دی د خپل دم ما ته وایي چې کوم الفاظ دي. نو که الفاظ درستو زبویم چې دم اچول یې صحیح، او که الفاظ د سحر او د جادو د منترو نو بیا به درته چې حرام دي. لیکن رسول الله صلی الله علیه وسلم سوچ وکړو چې د هر یو انسان نه د هغه د دم تپوس کولو او هغه اوریدلو بیا جواب کول ګران خبره ده. نو په دې وجه رسول الله صلی الله علیه وسلم د یو قاعده کلیه په تر سره د دم بیان. نبی علیہ السلام فرمایي لا بأس بالرقى، لا بأس بالرقى، اس پروا نشتا بدم اچولو باندې ما لم تکن شرکا، ترسو پورې چې الفاظو کې شرکی الفاظ. دا یو قاعده کلیه ده. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي دم اچي جائز دي، لیکن الفاظ بدا سے الفاظ استعمالي چې هغه الفاظ د شریعت مطهره د قوانین او د قانون نه خلاف نه چي. دم واچو الفاظ د قران استعمال کا، دعاګانې د قران وایا، دعاګانې د احادیث مبارکه وایا او دم واچو. نو د قران په دعاګانو سره او د حدیث کې چې کومې دعاګانې دي هغه سره دم اچول دا جایز دي، لیکن داسې الفاظ سره دم اچول چې هغه الفاظ د سحر وي، د جادو وي، د منتر وي، او داسې الفاظ محمله ورکی وي، الفاظ شرکیه ورکی وي، او د بوتانو نه پکې امداد غوښتل شوی، یا مثال کې د کافرانو په اسماء باندې مدد غوښتل شوی، الفاظ شیطانی ورته وي. نبی اعظم معزز ورونو داسې دم درها کول دا حرام دي او ناجایز دي. په دې وجه نه زما معززو دم اچول قرآن او حدیث جائز کړی دي، لیکن دمګر دی په خپلو دمونو باندې سوچ وکړي چې آیا زه دا کم دم اچوما او دا کم چف زکوما نو کم الفاظ زه استعمالوما. آیا دا لفظ کو چرته محمل نه دی، دا لفظ کو چرته بے معنی نه دی،
یا دا لفظ چې استعمالو ما دا خو د جادو او د منتر نه دی، دا خو د سحر چرته نه دی، دې کې خو چرته د کافرانو د اسماء باندې د بوتانو نه مدد نه دی غوښتل شوی. نو چې کم دم اچي دا دم په الفاظ باندې وکوي. دا نن سبا خو دمګر دومره زیات دي چې ستاده دي نه دی مال او نارینا او زنانا ټول دې بس روان دي. یو ځای کې دمګر کینی فاسق وي، منځ او دس باندې کوي، قرآن تلاوت باندې پیژني، جمعات باندې پیژني او دنیا د خدای نارینا او زنانا باغ باندې ورماندي او دا دمونه پیاچي. نو زما معززو دم اچول دا شرط چې تب صالح نیک عمل انسان وي. فاسق ملمازه دا خو د دم مستحق نه دی. قدرمندو حضراتو الفاظ د دم بلا شان وی چې هغه د قرآن دعاګانې د قرآن الفاظ وي، د حدیث او دعاګانې وي. چرته د جادو د منتر او د کوډو د دې الفاظ باندې تب په دې الفاظ باندې وي.